الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا صدق الله العظيم أما بعد الحمد لله منشئ الخلق من عدمه ثم الصلاة على المختار في قدمه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدمي اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على حبيبه محمد وآله أصحابه أجمعين مؤمنان تیر جمعنا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام متعلق گفتگو میں شروع کرے اللہ تبارک و تعالیٰ چدا قسم واقعات بیانی د دنیا حکمتوں پکی ہے دے میں خبر داد چھ
اکثر دا سی واقع سر نہ چشورو کے اخیرہ پورے دا سی یم نہ پا قرآن شریف کے نور حکمتو نہ پکی دغه وجنه لګه خبره اکثر یوزی لګه بلزی او سپا حدیثو کې راغلی صد مفسرین او تحقیق بغیر د یوسف علیه صلاتو السلام دا واقع لګه ډیره ده او خدای پاک وتا احسن القصص ویلی ډیره خشته واقعه مؤمنانو اللہ تبارک و تعالی فرمائی چی اوحینا الی ام موسیٰ موسیٰ علیہ السلام و السلام مور بی بی تمنگ طریقہ و خولا حلتا خوما شمان قتلی گی والا علول کی گی دا طریقہ و تا خودی پاکو خولا چی بکس کی بنک اور دریاب تیولا د نعمتونو په انتها و په فرعون باندې پاره کې د سمیدو په ځای باندې روان شو د خدای دعوه وکړه نو بیا خو یې انجام خطرناک چې کله موږ باندې خدای پاک احسانات انعامات نعمتونه وکړل چې ډېر شکریا ادا کړو دا د خدای قانون دی چې لا ان شکرتم لازیدنک چکلہ کفران نعمت کے نبیہ ان عذابی لشدید بیا زما عذابم سخت ار وقت دا خدای شکر دغه طریقہ دا خدای دا نعمتون نورم دیرے دل دا اللہ شکر شکر تا دا سڑی زڑ جوڑنی نبیہ با نزل محنت کئی دکہ شکر دا خلی خبر یوازی نزل چی اللہ شکر نا سم د زړه نه به شکر او د هغې مطابق به سړی عمل برابری اخلاص به پیدا کوي د خولې خبره خو یاس داسې نه ده دا توبه او دا شکر د خولې خبره نه ده یوازې دا د زړه سمېدو د عمل سمېدو نوم دی او زموږ وطن کې د توبې سره خلک داسې داسې کوي کسه کوي دا شریعت کې نشته وایي خلک د زړه نه توبه وباسه او خولې ته صلات توبه وکړه داسې د دې دا طریقه دا خو هسې اشارې دي که چاته پکې ډېر اخلاص ښکاري نو بېره خبره ده خو داسې څه طریقې شریعت کې نشته چې تو سره لاسونه اشاره وکړه الله په زړه پوهېږي علیم بذات صدور په خوله ووایه توبه او الله تبارک وتعالی ته دو رکعت هم صلات توبه وکړه او شکر هم دغه شان د خولې څیز یوالي نه هم د زړه نه د اخلاص او بیا عمل هم سمول چې تا راسره خدای پاکه دومره احسانات انعامات وکړو چې زه ستا عبادت نور هم ډېر کړم نو چې عبادت ډېر کړي اخلاص ډېر کړي نیک عمل ډېر کړي ګناهونه ورسره توبه وباسي نو د خدای پاک د طرف نه به دا انعامات احسانات ډېر زیات شي مؤمنانو دریاب ته وشت ابکس کې بند د موسی علیه السلام خور بی بی ده مور یې ورته وایي ته خیال کوه ورته چې دا کم خواسي دا ټولې خبرې په آیاتونو کې نه دي څه په حدیث کې دي او څه د مفسرینو تحقیق دي زه هغه ټول جمع کوم تاسو ته بیانوم د فرعون خشته محل دی او د دریاب په خوا کې جوړ کړی یو سیندری ده او کور ته یې تننې تللی دی او کور کې هم دننه باغ دی زبردست د اوسېدو ځای بیل دی د آرام دپاره برنډې بیلې دي د ونو سوري بیل دی نیر پکې بیل تللی هغې خوا ته بیل دغې ایسې ته چې کوم ځای کې نیر دی او ونې دي پې د فرعون دا بی بی چی دا بی بی آسیه دیر بختور پاک بی بی فرعون بی بی خود خود دیتی خود منی کردی زکر آغی اولاد منشت
او په حدیث مبارک کې راغلی دی چې دا په جنت کې بدا د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبی نو فرعون ورته خدای کوم ځای پرېږدي. یو مریم بیبی ده دانت مؤمنان هغه طرف ته چې دا اوس راغلی دی خپلې نوکرانې دا ورسره نو دا بکس چې دی نیر کې را دننه شوي دي د دې نیر په غاله باندې ونه ده د هغې دا سرانګې په دې اوبو کې راښکته شوي او دا بکس دقه ځای سره ونښته. دې چې راوچتو خیال یې شو ته چې هله بکس دی دې کې بسي چې راوچتو نو د خولې نه وختل موسی. په عربۍ کې دې اوبو ته ما وایي او په عبراني زبان کې ورته مو وایي او سي چې دی دا ونې ته وایي د ونې او د اوبو منځ موسی بس هکه یې نوم شو دا ده دغه ځای کې وموند او دغه نوم یې ورته کېښود. بس په دې نوم یادېدو به پرې مشهور شو د خدای د طرف نه مو قرآن شریف کې هم دغه نوم بیا راغلی. مؤمنانو دا د عبراني زبان خبره مې تاسو ته دغه وخت کې عربي زبان نو دا تورات هم په عبراني زبان کې راغلی او زبور هم په عبراني کې او انجیل په سوریانی زبان کې راغلی قرآن شریف په عربي زبان کې راغلی. مؤمنان چې روچت که پیغمبران ښکلي موسی علیه الصلوۃ والسلام ډېر خښته چې وی کتل ډېر زیات خوښ شو ډېره زیاته خوشحاله شو اولاد یې منو زنانه خو بیا داسې ته خوشحالېږي او چې خدای پاک موسی علیه الصلوۃ والسلام ته دپاره د چا انتخاب د خدمت کړی و نه هغه څونه ښه انسان یې بس د دې زړه ته پرېوته سینې ته یې رانږدې کړه او ډېره زیاته خوشحاله شوه او زر یې په خوشحالۍ سره د فرعون وسره ډېر محبت و دې بي بي سره په منډه یې بوته فرعون ته ښه وګوره څونه ښایسته دی موږ ویله خدای پاک بچی راکړه. هغه ورته ووایي چې یاسې نه دا هغه او ماشوم یې چې د چا د وجې نه موږ د ماشومان قتل که چې زما نه به حکومت اخلي وایي نه نه دا وګوره څونه ښکلي چې هر کومه خبره کوي دا ورته دوه درې نورې خبرې کوي دا خو به زمون په غیګه کې بلوي شي زمون په کور کې بلوي شي زمون بچي بشي چې مونږ ته سخیو به کوي دی په څنګه دښمنی دا څه خبرې ورته وکړه په دې اوس پوه دي دا بیبي په هم پوه دي دا فرعون هم په دې خبره پوه دي خو کارونه د الله دي دومره پوه دي چې دا مونږ ماشومان تتلو د چا د وجې نه نو دوم دغه خلکو په دې دریاب کې زمون د یری غرزولې دي خو مونږ له لاس لره په دې خبره ښه پوه دي مؤثر حقیقی اللہ پاکت اغزات با ار وقت مانی اغسر با تعلق جولای خبری و کارونو بدل اغس امیت مومنان اس معشوم دی خود چا خوشحال شو فرعونم خوشحال شو بس بی بی خوشحال دا ام خوشحال یا بزمون بچیش پدې دریاب کې چې دا بکس فرعون کله لاړو بس هغه اخور ډېره زیاته خفه شوه چې چاره مونږه پټو دا خو بس وایي کله لاړو دا بس کېږي بس دا ورپسې لاړو دنیا خلک ورکړه تلو راتلو لوی محلو خلک به تلل راتله د فرعون بدام له غم شو سره چې څه وایي چې دا وررسېده هلته اعلان شو چې فرعون دا ماشوم په زوی سره ونیو خپل راسی بی بی زویش علی شابه سو پیدا که دی خوب اوگی چه خوراک ولا ورکی دنیا بی بیانی خزی اگر راه لی خوخده پاک پا موسی علیه السلام چه پیغمبر دی د فرعون د کافران و خزو اگر پی پی خوده پاک نسکوی د چا پی ناغشتل فرعون سر از غم شد پی ولا ورکول والد
قرآن شریف کې الله پاک فرمایي چې دا ماشوم ورته وایي چې ما ته داسې یو کور معلوم دی چې د هغې پی ډېر خواږه دي او هغه هر څوک هر ماشوم هغه پی اخلي صفت یې ورته وکړ. چې دې ورته دا خبره وکړه ای خو سوی چې څوک ولې ورکي پی وایي اخلي ته نه اوس ماشوم چېرته د لوګې نه خراب نه شي وې زرای ولا دې کې مس کې ډیره فاصله و د فرعون دا کور دا محل دا په سیټي کې دی په ښار کې بني اسرائیل چې دا د ښار نه بهر اوسېدل خو کافي مثلا هغه د موسی علیه السلام مور بی بی چې دا د پیغمبرانو اولاد دی مخکې والی یعقوب علیه السلام اولاد یوسف علیه السلام دی قوم کې راغلی هغې ته وایي چې اله خبره مې ورسره دغسې وکړه اوس ما سره لاړه شه هغې ذهن کې دا خبره راغله او هغه خو فرعون کره لاړو هغې په زیوالۍ باندې ونیو دا خوشحاله شوه چې خدای پاک ما ته ویلي وانا لرادوه الیک تا ته به زه واپس کوم کیدی شي دا هم هغه وخت کې ما ته خدای واپس کوي هغه چې راغلی ماشوم ته کېناست راخکل شروع کو پی اوسکل چې پی اوسکل بس هغې ورته وایي چې مونږ به تاله تنخواه درکو خو راځه ودې د ماشوم له پی ورکړه وایي زه دلته نه شم رات دا خو ډېر مزل هغه زه نه به زه روزانه راځم او یا به مې څوک پرېږدي یا نه پرېږدي او کله به پولیس ولاړ وي کله به صحیح کله به صحیح او ما ته دا مزل هم ګران دی دا زه نه شم نو څنګه چلو ای بس دې مال راکه او زه بوله پی ورکو کور کې به مونږ سره خدمت به ټول د خدای له طرف نه مخکې فیصله وه چې خدای پاک به توی زه تاله درکوم خو ته دې دریاب ته وله دریاب ته وویسته او خدای پاک ول واپس ورکړه او تنخواه ورته هم شروع شوه دا خدای ښیي چې کارونه زه کوم کړي هغه ټول کارونه د حکمت دي هم ستا بچې تا ته واپس کوم تنخواه شروع شوه کور ته نعمتونه راتلل شروع شو د فرعون د طرف نه شروع شو عوامو طرف نه شروع شو فرعون باندې آسان کی نو د دې ماشوم خدمت کی ودي د تحفې تحایف روړي چې هغه ته پته ولګي خوشاله شي زموږ د خدای دغه نه خوشاله شي څوک وایي کنه یا بني اسرائیل خو ټول مخالف هم و هغې متزانس دین یې دی کوي او تحفې تحایف شروع شو کور کې لوی خیر او برکت راغی او تنخواه بیله ده پولیس پروتوکول بیل دی څوکیداري بیله ده ټول کار سم شي دا د الله کارونه دي مؤمنان فرعون اعلان وکړو چې اندازه ده دا چې دا د دې بني اسرائیلو بچی دی نو چې د دې بچی دی او ما په زیوالۍ وینو د ده د برکته دا قانون چې مونږ جوړ کړو چې ماشومان قتلوي دا قانون ختم بني اسرائیل خوشحاله شو دا خو ډېر برکتي ماشوم دی د ده په خاطر باندې زمونږ ماشومان قتلول ختم مؤمنان مخکې اوس داسې وشو چې دی د خپل مور بیبي کړه دی او دا بیبي آسیه ولا ملاقات لکه لکه راځي پولیس ته مخکې روستي بلا زنانه ورسري په یو لوی دوم دام کې راځي ملاقات له بیا آسی بیا راځي په دې کې دی وخت عمر ته موسی علیه السلام ورسېده چې د مور د پیو نه کټ شو اوس نور خوراک سره گزاره کولی نو اوس هغې ورته وایي چې دی به مونږ خپل کور ته بوځو بس وصلت لاره د فرعون محل ته او مور بیبي ولا کله کله ملاقات لسی داسې ورور خښو پېژنګلوی کولی شو په یو لوی میټینګ کې په دربار کې فرعون ناست دی او موسی علیه السلام هوړوکې د ځان ته رانږدې کړ چې رانږدې کړو د دې ګیرې نه ونیو ګیرې راښکله چې شلق شو په دا مخې ووه فرعون خود خلق خدای او اوس خدای ولا هو
مو خو تاسو خلکو ته چې خدای دی وو هلته ولا خدای وو موسی علیه السلام ولوکی ولا خلکو خدای وو ځانته چې خدای وو دا اوس نه وو ښه ولوکوالی نه مؤمنان څوک څوک لا پخیرو کې ویل خدای او بابا ګاندي وو دغه بابا وو کنه الا ولوکی دی وو بس خدای ویلو په خپل خو که په خپل خدای پاک وی خو بیا ډیر خطرناک دی او دا په یو بل چې ویلو دغه ګوري سختي او کنه چې په اوبو سو غر کې نو دا په اوبو یو وکړه دا په یو بل چې وی په مخلوق وی دا هم خطرناک دی او که خدای په خپل سو کوي چې به روغ ورو وتنونه چې تکړه دي بر نه را بغولې دي چې په خپل وی ګوري ډیر زیات خطرناک دی الله دې موږ تاسو ټول وساتي مؤمنانه بس فرعون غصه شو ویدی پویگی او دی پا اقل ما سر دا کارو که دا وما غما شم دی بی بی آسی یوی چه ما شم دی دی خو نپویگی دا اگه سر دی را مینه اوی نا دی پویگی دی ما سر پا اقل بانیو که بس فیصله پا دی بانیو شو که دی پویگی نو دی بیا لال او اور با پی جنی لالم لیر خشتی بس یو لوخی که لال او پا بلکی اور رو رو موسیٰ علیہ السلام بار پریخو اغل لال طرف تا روان شو چه لال طرف تا روان شو جبریل علیہ السلام راغی دلتا بی بی آسیا جاری چه خدای پاکا دا سوشو آسی را چه لال لگوتی یوسی بیا خدا دا قتل لی دینه بچ کې کلاس اوس څه خبر نه د مرګ نه خو بچ یعنی بیا خو لالی چې لالې ګوتې وړي هغه ګوتې هغه لاس اوس جبريل عليه السلام راواښته ور طرف ته یوړ ګوتې اوس څه زی دي او خوله کې بنده خو چې اوس څه زی زر غ خولې تکه اما شوم ای خولې تکه بعض کتابونو دا لیکلي چې موسی علیه السلام چې د جبه کې دا لقنتو دا د دې وجه وه چې هغو ته یې وسوځېده او ګرمې خولې ته که نو جبه یې سره ولګېده جبه هم کچوه ده کم عمر نو جبه کې دا لقنت د هغې نه راغلی مؤمنان بس بیا یې واغېسته بي بي آسیې ورته ووایي چې دا تا زیاتېم وکړه وړو ماشومانو باندې خلک داسې قسم امتحانات نه کوي بس دونه بل عقل نه کار غشت او نه پوهېږي دونه وړوکې دي ځان نه بلې سوچ کړی نو اورو لالونه دې ورته کېښودل مخې موسی علیه السلام به په دې دربار کې ناستو او داسې هوښیارې خبرې به یې کولې چې دربار ډېر زیات هغه طرف ته متوجه شو دا د لږ لوی والي خبره کوم بعضې بعضې خبرې داسې به فرعون په دې زړه کې ډېرې ښې نه برداشت کولې هلته هغه د زوی غوندې ورته ښکارېده نو دغه خبره مو که بل چا داسې کولې نو بیا به خو هغه خو تکبر او ځان ته خدای ویل نو بعضې بعضې کارونه به ده باندې ډېر ښه نه لګېده دربار کې چې کومه زندګي ده ده تېره شوې خلکو عقیدت ورسره ډېر دا پرې ډېر ښه نه لګېد په هر حال د دې د مور ملاقات له تللی او چې دا غره د روانو نو قرآن شریف کې راغلي چې د دوو کسانو یو بل سره جنگ وو دا یو د موسی علیه السلام د قوم نه دی او دا بل قبطیانو د قوم نه دی د فرعون د قوم نه دی دواړو جګړه ده او ته وایي چې دا خشاک راسره یوسه چې دی وایي زه یې نشم وړوي دا به ته خامخا وړې وایي دا خو دروند دی نشم وړوي دا به ته خامخا وړې هغه د فرعون باورچی وو هغه به کټوې سمسه د دربار دا کوله نو رایخی په وحی دا باورې او دا ولې نشم غوي نو موسی علیه السلام ته وی چې دا د ما سره زیاتې کوي موسی علیه السلام ورغه چې دا ولې زیاتې کوي چې نشه ولې نو هغه موسی علیه السلام به د بشورو چې زه خو د فرعون یعنی ستاده پلار باورچی مو دا په دربار کې متل اسو کې چې ماته خبره کې مفسرین لیکلي دي الله پاک فرمایي چې دی موسی علیه السلام دی سړی ته
بطور اصلاح گزار ورکړي رسوکی ولا ورک اگر رسان راغشت په ولاړې تصوت بیا را پریوت موسی علیه السلام سوکو دا خبر چې هغه ته څه شی جوړ شو د خدای پاک نه معافي وغوښته چې دا خو ګنې شیطاني کار و قرآن شریف کې الله وایي خدای پاک وایي ما ورته بخنه وکړه خو دا خبره یاد ساته دا نه چاړه وه نه توره وه نه نیزه وه نه سټکو هیڅ شی داسې نو اله د قتل پکې څه نو د لاس په ګزار خو څوک مري نه دا به د هغه نیټه پوره وه د خدای د تکوین فیصله وه بس الله پاک وکړل داسې ان شاء الله نور خبر به بلې جمعې تاسو پوه شوي نه په ټیم خو ډېر ټیم تېر شو هلته آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وأهله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين زمون دا جميلة حاضرين طول قبولك واځي مرګري لری زین رازی الله سونه قدمونه ساګانی دا ستاسو دربار د حاضرې د پر ټول قبول کی او د ټول عمر د ګناهونو د معافی سبب وګرځي ټول عمر سمره مشکلات رکاوټونه مخې تر روانې ټول د مخې نه لری کی ټول ناراضي شي مون ټول جنت کې اوسه کی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوږ مجلس کې می اوسه کی الله زمونږ د ملک ته تمام به برکتی لري کی ای خلکو ټول د توبې توفیق ورکړي سونه بدې چې کړی دی او ته معاف کړي توبې توفیق ول ورکړي خپل نعمتونه را برسي راکې او سمره چې دا نه حسد دي دا مونږ د خپل ګناهونو په وجه باندې او ستانه د لريوالي په وجه باندې چې مونږ ځان لري کړی دي عبادت هم دغه سس پس یو یا نه دي اسم نه دي قبل دو نه دي الله غم قبول کړي او سم اخلاص ټول خلکو کې پیدا کړي او زمونږ د ختم نبوت د قانون حفاظت او فرمایي مسلمان چې کوم ځای کې د توسل مدد او کې فلسطین مجاهدین او د مسلمانانو حفاظت او کې کافرانو سازشونه ناکام کې د اسلام متعلق د حرمین شریفین متعلق د بیت المقدس متعلق د مسلمانانو د ټولو وطنونو متعلق او د پاکستان متعلق چې څومره خراب سازشونه جوړي الله سازشونه ناکام کې اسلام او مسلمان او بیت المقدس او حرمین شریفین او پاکستان د پټو د دنیا کې پورته کې الله اتفاق او مسلمانانو ټول اتحاد نصیب کې او د اسلام د لوی غلبې سبب وګرځي وصلی الله علی خیر خلق محمد و علی صحابه